پختنه دا وکړه زمونږ جنازه کیږي چې زما ښځه او لونه بربنډې ګرځي زما جنازه کیږي زمونږ جنازې او مونځونه خو داسې دي لکه په ډیران چې سړی مونځ کوي وی ملا صاحب په ډیران مونځ کیږي وی نه وی ما خو چې کولو نو کېدو خبره دا کوه زمونږ جنازه کی اول تاسو وایه په ایمان دا د منډۍ خلک زما د منډۍ خلک خوښ ډېر دي ګوره دا واورئ تاسو وایه په ایمان چې دا څومره لاندې ناست دي د جنازې غرض پېژنئ غرض پېژنئ د جنازې وایي غرض پېژنئ د شرارت تپوسونو له خو تکړه یې غرض پېژنئ د جنازې بیا ووایئ په ایمان چې د مونځ غرض پېژنئ د نکاح غرض پېژنئ د اسلام غرض پېژنئ د ایمان غرض پېژنئ چېرې دې طرف ته دې خیال هم کړی چې د ایمان غرض څه دی د اسلام غرض څه دی د دین غرض څه دی د مونځ غرض څه دی د نکاح غرض څه دی د جنازې غرض څه د یو شي غرض نه پېژنئ په هغه هېڅ فایده نه مرتب کېږي هېڅ جنازه کې ودرې دې ودې کړه غرض یې نه پېژنئ هغه شوې نه ده هسې ودرې دې نو عرض مې دا و عزیزانو چې خیال دا وکړئ چې مونږ خو تباه یو دار سبا اله ټیکیږي چې د ملک قانون قرآن او حدیث چې د ملک قانون قرآن نو څلوېښت کاله د پاکستان حکومتونو چې اسلام کوم په شرمونو شرمولو الله دې امان راکړي دومره په دوه سوه کاله حکومت کې پیرنګیانو نو شرمولو لکه دی د پیرنګي پر کټیانو جوش کړو اور یو چر اوس موجوده حکومت وګوره اسلام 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 دمیم لګیا دی اسلام اسلام پته نه چې اسلام دې څه چې غېدی پته نه لګیت آیاو بادشاہ کور کې د دوبی خزراله جړلې چې جړلې بادشاہ خزه ورته ویل چې ولی جار ویلانډه مرده د بادشاہ خزم په جار بادشاہ کور تراغه خزه ولی جار ویلانډه مرده بادشاہ په جار اوس پختل نه کې ویلانډه څه شه بادشاہ بار راغه دربار ته چې بادشاہ په جار او لکه زمونږ صبح سرات کې گورنر صاحب جاری مدا وزیران خو ور سره مخ مو وي او یاله د پارلیمنت دغه دا میټینګ دی د پارلیمنت تاسو د خپل پارلیمنت کتلې ده پارلیمنت میټ پارلیمنت بادشاہ دربار ته راغې په جړا نه وزیران جرنیلان د پوسې بولې جار وچ لنډې مړ دي او وی په جړا کابینر ال سیب بولې جار وی لنډې مړ دي او وی په جړا یو په کې تاسو په چې دا لنډې دې څو خبر نہیں ہو بادشاہ جڑن چ لنڈے مر دے نو منگم پہ جڑا شو بادشاہ نے تپو صاحب لنڈے سو کو ویچے نیم خبر کو خزر میں جڑن چ لنڈے مر دے زم پہ جڑا شو بادشاہ کو ترا وی خزی تو چ خزی دا لنڈے سو کو ٹوڑا بادشاہی پہ جڑا دا وی خبر نیم دا دوبی خزی جڑن چ لنڈے مر دے نو زم پہ جڑا شو چ دا دوبی خزی را وقتا وی بی اختی اوزا دا لنڈے سوک دے ټول سلطنت جاری وی لنڈے زما دا میڑے یو خرو آمڑ دے سہبا کا چل پتہ نہ لگ اسلام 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 ڈر لگی آدھی کدا دیرا روان دے کدا دیرا بشی کدا دیرا اسلام دری خبری ٹول درو گو ایمان پیدا کئی کدے اسمبلی ممبر در تراغ ہے او در تہوے چے اسلام دے اورا بشی نہ کہ ایمان جان کے لڑائی نہ دغه گریوان نه اونی سی او په دغه خپل یو سو سو کوي چې دا خپل ولا د وینو ډک کو وزیر در ترا او درته وزیر لا پتا سو ټول ټوکړی ټوکړی کی او زمونږ وزیران امریکای ته تیری دلته د استقبال تیاری کی تب او ګوره دا به زمیر قوم دا به لکای چی دی دا به زرګونو خلق روان چاله امریکای نه رااله امریکا سره کعبه دا امریکی غند رزیل ملک با پا مخدز مکا باندی امریکی دلاس استا نیم پاکستان دا امریکی دلاس با دی انشاءاللہ دا باقی پاکستان امزی تا سو بے ہو گوری
دور ازیل ملکون ادی پا مخدز مک امریکا و روس دا چا ماما و پلار روس ته و دا چا ماما و پلار امریکا دا زمون خپل پلار نشتا مونگ دا غیو اگه پرکتیا ورتا نوی پر چا مور بل میڑا کری و دا پرکتیا مونگ اگه پرکتیا نو زمون خپل پلار نشتا پاکستان دو زایا تقسیم ده دا چا پلار روس ته او دا چا پلار امریکا دا من خپل پلار نشت وی مملہ دے قانون پزان باندی پختون مملہ دے قانون پزان باندی پختون چه ورش کچرول پکی جوڑی دی میلے دا غم شم خولے قرآن دے یرچا پریخ ہے پا قانون کا فیصلے دا غم شم خولے دیکھو گو رہے یو استادا جماعت تے شاہ قبول بابا سرا یو دے دالوی جماعت تے پا دالوی جماعت کیوں گو رہا مدرسہ دا علماء دی مفتیان دی پکے ناس دے جماعت کے عالم دے پا دے منڈائی کی یو لانجا پہ خشو منڈائی کی دو تانی دی یو اگا تانا دا چیسے چوئے عالم دے و امام دے قانون پکے قرآن دے یو دا دا ڈبگرہ خلا کے تانہ دے ایسے چوئے تانے دار دے او قانون پکے دے پیرنگی دے تانہ کے دا انگریز قانون دا لاد میکالے جوڑ کرے قانون تانہ کے پروتے پاکستان لا پا پردو غلو ٹیزون سلوے اخکالوا چول خپل سوٹائے ندا کرے پاکستان دا دا ڈبگرہ تانے تا مخامخ لو عالم زمون ٹول استاز مولانا عبداللطیف چے پسو بسر حد کے دا غد مفتی توب ثانی نشتا تاسو خیال رکھ دا فیصلے اہلیت کیا اللہ پاغ کی کمی خیر ہے دا پچا کی نشتا او آئے پا ایمان چھ سیوا دا دینا چھ ورشی چھ روجشتا ہو کے نشتا اخترشتا ہو کے نشتا ہو دا تیر او دلے دے جائز دے ہو کے ناجائز دے ہو الواشتا ہو کے نشتا دا پختنو لورزائی پا دکان جگر دا ورنر علی پس بکا جگر دا ورنر علی یو بل باندے دے ڈس کرے دے جگڑا دا ورنر آلے دا فیصلے دے پیرنگی قانون کچرو او تانو توڑے او دا مرگ نرست دا غا ملا توے جالا تبارک اللہ جیرہ باندے ہوئے دا مطا بخی ایرول والا با ما نخلاش وے قبائلانی کئی پا خدا قسم چی پا قبائلو زب بلڈوزر ہو گرزو بلڈوزر پہ ہو گرزو چی ما نے لٹ آلان دے باندے پاتی نہیں زخ پلا قبائلی زافریدی قوم سر تعلق لن اول بخل قوم کے مکو تب اولی زمانہ غلط کار کے ہے دیو دو سلور کورونو مالدارہ کے دو دا پارا دا ٹول قوم بچی دی تباشی دا قوم اولاد دی تباشی خود دو سلور کورونو دی مالدار شیو پہے کے کروڑ روپے دی پہ یونیورسٹے کے بنگلے جوڑے دا بنگلے بزستا سو قبول نہ جوڑے تب امانا پہ بنگلہ کسی میں اسے زمان دی دروٹے برکنے لگی اتا دی مانا دی ایک کروڑ روپے بنگلہ کسی کے والی رستا دا پلار آج پا پاکستان کی جدا سمرا خسکی مالدار دی دا چیندوانو سرا بے لوخی وینزل ولی زینہ پی جنو سا دا کمزے اسے گو دا ما سلور سترگی دی سلور سترگی سلور دا اندوانو برطن مالی دلی اندوانو سرا بے چے بوجے اچھتو لیا مالی دلی آمنن چے پدیا علاقہ کی گرزی نو اپلانے مولا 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 دے دا خونخونی زوئی تاو گو تدا خبری سنگا منگ سرال تیو دے آغم دا سا پلار دے اندوانو سر لوخی وینزا او یارب چی حکمت اس کے نا کسا کسا شدن با حکومت پاکستان ہم بابو آ شدن او یا مولا چپ بس اس چی زمانو موری رتی بوٹو زی کدی کلت کڑے ہو پر چک بدلا پسر ہوتا تو میں سرائے شدوں نو عزیزانو دار سب ٹک شی چھ دا مل قانون واللہ کرانا شیعہ با مانا پا پیخور کے سارا آتا ہے دی شیعگان لی ٹک دننا پا کور کے کزانونا پا چڑو ہوا ہے او پا گولو زانونا اتمانا بار رہو جاتا بار رہو جاتا قادیانے دے ٹک درے ورزی بے جیل کے چھو درے ورزی کے کتوبہ ویستا ٹک دا چھ روزی سرو نبتی قلم دا مرتبان دی
او مرتد بجوندے نہ پرے پرویزیان دی قرآن منو حدیث نہ منو قرآن منو حدیث دی بزوان سرلان دی او پے پاس تو گورا چی پنزہ منٹ ہے زوان کم دا دی دا برڑانگ گورا او دا پاس میں بے دستون الان دی پدی خلا را روانی چی دوی مانا بلن اما واغست زما پدا مخت دا آغا دا ڈب مسلمانان دی دار سب علا ٹکی گی چی ملک قانون بدل شی زکا چی دا پاکستان خزے قانون نگواری چی بدل شی زکا چی قانون بدل شو یا با خزے کوچی بازار تا سنگ رازی ہو مینا بازار تا با سنگ رازی ہو صدر روڈ باندے با لیڈا با موٹر کے ناس تی بڑوا با ماشم با قلا رہی ہو خزا بے دکانداران و سرانگت سنگ آچی ہو دا با سنگ رازی دیل اخو بیا پوٹی کی زسپینی بورکی ہو پسا و دا خزو علاج ماتا ہے سڑی کرا چاہی کے وے وی دا با کی گی سا مال دا دا سی ویل سنگ ما یو اعلان کوم چی چا خزا باروی دوی تختا ہو خزا یو مرغای دا چی چاونی و دا آغا دا که یو خزا دی دارولا پا بازار که او که تمانا دا گیره کنک تاسو خو خزو پی جندلی خزو تا معلومی چی دا اجرا دی بڑوا دی کرت نشک با حکومت دا خزی سرپرستی کئی او دیوالا و تانه تلارا تانه دار با التتا دباوی خزی تا بسنو خزی پنزیش پر اشکا که ناستی پولیس ورطا چنو او کسلی دری کینی وی قانون کے خلاف ورزی رالا پتانگا که اتل نس خزی که نوا ٹریفک والا اینا چالا نی او کسلور نا پنزم سره وی علا قانون خراب تاسو خیال با کابل ننولی دا خدای دا عظیم امتحان پلا پیٹ کے دے ولی دے سلویخ لکا خلق ستاپ ملک تمبوانو کی ولی پراتی دی زکا چه دا کابل خار چه او دا لندن انگریزان بم آیا شایل دل طرف لے انگریزان دا کابل خار یورپ شرمو لے یورپ چه شایل داغی پا مقابلہ کی نن پا کی اور بند دا نن روس گن دے طاقت چه کابلیانو راتین کرے دے دا دا کابل دا خار خلقو ندے راتین کرے دا پا غرونو کی آغا ببر سوبر زاره مسلمانان چې کم پراتی دی داغی راتین کرے آغور غور ریگ مال کری دل تم که خیالو که امغا سے غور غور گرزی ای نجی آده کشمیریان رونا دی جاؤ نا اوپر ڈس کرو نو ٹوپا کے پاس پا دیوال کے خود اعلان دی راکیو شو اوہ ڈس کرو نا وہ دوب چلے گا تو خود با خود ٹس کرے گا ہم نی ڈس کر سکتے او سا ڈس داغا شڑل مسلمانان چی دی او گوره دروس عظیم طاقت سپه دی غرونو که ریزا کرد آقو لابیام خو ترننا مقابله کهی لگیا دی خدای دی آقا ورز نراولی که دا اور پا دی غرر آپوره و تو تاو زبا کم خوازی که نی پا خدای قسم آقا ورز دیری نیز دید چه ستا پا مخ که بستا خزا پا بل لاسوا چه یو روان بشی او تا تا باوی چه کرتو نکی که نیوز در بانده رپورٹ کن تب اور تگوری او بل بید اللہ سننی ولی او روانہ بھائی فی الحالم شورو پی شریخ و لگا لگا دنہ دا سا تا سو گرہ ندی معزیزین لنونا دشپی چرتا پرتی چرتا پرتی دے گا سویلے کرو نو سویلے کرو او کا سویلی کرو پتہ نیشتا راشا اسپتالونو کے ہو گرہ چه ڈاکترانو سبو گورا چه سمرا بارشنو نکی سمرا رمونی گرزی گیا رمونی دا پلار پا کورونو بانده دری دری زل لنگی اگا وقت را روان ده که دا ملک نظامم بدل نکو او دا ملک قانونم بدل نکو عثمان خو یو سره و لارو دا اگا خبری و سفسانی دی دا مونگا دا مرگری دا عثمان جلسم ده دا پارکی چه مظلوم یوازی امام حسین نو مظلومان پہ اسلام کی دیر تیر شوی دی اول نمبر پہ کہ حضرت عثمان نو عزیزانو عرض میں داو چویخ شئی دماغ کے وسط پیدا کری دا خدا دین خدمت کولو تا ملاو تڑے اسلام دا پارا ملاو تڑے دا کسا ڈبو پسی گرزے دا پرید ہے پرون دا دے قوم حال ما کتو
دا د چوایانو جمعداران چې جوړېده دا ممبران نه دي کونسلران دغه له تاسو څه منډې وایې والیم که نه م وایې یو هېړ هېړ جوړ بیا چې دا صوبایي او قومي ممبران جوړه دغه له هم څه منډې خو چې وزیران شو تپوس م نه کوي کې اوسي ایو وزیر نه کې اوسې الله خراب کړ سي سارا قانون مانون برابر اے خدای دې خوار کړه ما خو د وزارت غلوې درته ملاو شو بس خبر خلاص ندا ممبری او وزارتونه دا ټول د مفاد وغلګي د ملک انقلاب پکار دی انقلاب او داسې انقلاب پکار دی چې د سرونو ډیری په سرکونو په دې سرک روان یو کاربین او ټیمی ګن در سره او بس څوک ګورې او کړ ولې دې ما سکرې ویلسې نه دي کړي دا څوک ولې روان کړ مخکې سرک کړ وګوره چې دا خلک ټکیږي که نه ټکیږي نو عزیزانو وخت ډېر تیر شو او یا سر کرے نہ کرے سن تو لے میری فریاد یہ بند داد کا طالب نہیں یہ ہے آزاد عزیزانو زه داسې د غټ ایمان غوندې سړی ما باریکات ډېر پوهېږم هم نه او باریکات مې شوق هم نه دی په دې ملک سیاسی ډېرې پاټۍ دي په جمعیت العلماء دا پاټي د ټولو پاټو نیکه دی ځکه چې د دې پاټۍ بنیاد دا په هغه وخت کې ایښوی شوی و چې چا د سیاست نیم هم نه پېژندو نیم دا نن چې لیډره لنګه شوې ده او لیډرګي روړي دي لیډره لنګه ده او لیډرګي روړي دي دوی د مور په خېټه کې څه کوي چې د پلار په ملا کې لا نطفه هم نه وه چې د جمعیت العلماء بنیاد د انګریز خلاف کې خوی شوی د دې بنیاد مولانا محمود الحسن رحمه الله تعالی و تبارک د دې بنیاد د دیوبند بنیاد چې خښته ایښوی کېده نو بسم الله ته دا ویلې وه چې دا دیوبند به یو قلا وي او دې قلا نه به لندن ویشتلی کیږي داسې وکه نه وه اوس او بیړه خبره ده چې موږ غوندې روټي خلاص هم راپاسي چې ای دیوبندی جړی نه ای دیوبندی دیوبند یو کاروان دی او کاروان پسې همیشه سپو غپلی دي همیشه لیکن د سپو غپا د کاروان په رفتار کې فرق نه راولي او تم بھی اے باد مخالف سے نہ گھبرا اے عقاب یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے ورش ہے ماں پہ دلی کے دیوبند شان اولی دو ماں دے ہندو پہ سینہ باندے دیوبند وقار اولی دو ماں دے ہندو پہ سینہ باندے د تبلیغی جماعت وقار اولی دو تاسو ورشه نظام الدین اولیاء کې د هندو په سینه باندې حضرت جی ډیره ده او په لوډ سپیکر باندې اذان او خطبه د هندو په سینه ویلې کی د دلی سائی مسجد وګوره د دلی د پاسه ده په لوډ سپیکر باندې داغه اذان ویلې کیږي او هندوانه مغه وخت کې چپ شي جازان وو نو عزیزان ما تماشا وکړه د دیوبند شان هم او اوس ابله خبره ده که زمونږ په خور کې اوسو دیوبندیان
دا سیاسی رشپا تڑاندر آراندر خیار دے توبہ بہو باسی توبہ بہو باسی دا دے وزیرانو دا را پاسی رو نا دی جنات لا پنزوز زر روپا اعلان کرے دا تپو سکے کا پنزوز زر دی حکومت ورکڑیم دی را سی برادم خیل اخوروال مدرسے تا یو کانو سو چه پنزوز زر روپا اعلان شلے دے واللہ سترو سے ورکڑیم دا پلوسے مدرسے تا دا دو لکو روپا اعلان شلے دے یو نیم کانو سو واللہ سے ورکڑیم دلتا ان کرے دے خدا خبر سے دلتا سال دے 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 تاسے بل خیل خیر دے دا زمان ورولا دی توبہ باو باس بلا خبر دا چے مانا دیر خلق قابل اور از راس تپوسو کو چے دا شریعت بل تاسو خود سو نوے ماوی چے زمان چکار دے زمان چکار دے چے زبان شریعت بل اگا چا تا پیش کوم چه چا در اپنو سرا دے اسلام دولکے پا غارا کیا چولے ہو او لفکا لے دا قوم پا دوکا کیو ساکتے زمان چکا بیا دا دا قومی سملے ممبران چه دا قومی دے اسلام پا من دوکا کرے ہو چه رونو ز قومی سملے تا دیل والارم چه پہ اسملائی کے اسلام دا پارا چگہ ہوا ہم پہ اسملائی کے اسلام دا پارا چگہ نوا ہے دینے میں اس کل اگر تانیہ لالے قوم تا پسترگو کے خواہ رہے چھے زبا وہ ہو رہے زمادی دا خدا پا ذات قسمی او دیامی دا خدا پا ذات قسمی او دیامی دا خدا پا ذات قسمی چه پہ منبرائے او وزارت کے دنامو سے محمدی خدمت نشم کولے او پدی منبرائی میں متیازے او نکڑے زما زبا دا دعاو ننین پیدا دا دعاو لکو نبا پیدا ہے وزیرم او دنامو سے محمدی شان میں اچت نشو ساتلے او پدی وزارت میں متیازے او نکڑے زبا دا دعاو ننین پیدا دا دعاو لکو نبا اے شرم دلو تو کم اس طرح تاسو دے قوم ترازی چیلی شریعت دل میں پیش کرے دے دواؤں کئی دواؤں نہ کاؤں نل زد بل شی پا حق کیم زد بے پا حق کیم چی دی ایران غندے انقلاب پا دے ملک امراش تاسو آئے چند برازی ایران کی یو خمینیو انقلاب راوستو یہ سو لکھ ایچی جٹکا کٹول دے سری زامن شیئی دی کنی شیئی نہ کروڑا پاکستان دے نہ کروڑا دو کروڑا با لالوم دا او کروڑا با ایلہ دے سری زامن کنی سلویخ کالوشو چی دے قوم دے اسلام سر چوک ہر حکومت چی راغلے دے اوالے ٹوکے لو بے دے اسلام سر شروع کری آئندہ بگوڑے یو جمعیت تے چدا خالی و ذہن خلق دے واقعی پا دے ملک اسلام راوست الغاری بلا خبر ارتا کو ما دا خبر اکرا چی جمعیت علماء اسلام دا اغا پاٹی دا چی لا وجود پا دے ملک دے سیاست نو او دا انگریز خلاف اول بسم اللہ جمعیت علماء اسلام دے لیوا بیا اسم اس زنگل دزمرون خالی نہیں کبھی کہ مفتی محمود زمرے ہو شیخ علم زمرے ہو آلار مولانا حسین احمد مدنی را پیداش ٹھیک شی مولانا مدنی لارو پاکستان تقسیم شو مفتی محمود و غلام غوث زاروی را پیداش کبھی لارو دزمری پجالا کے زمرے ہو اللہ فضل رحمان را پیدا کر تاسو پتول پاکستان کے دا فضل رحمان غند عقل داغا غند فهم داغا غند زکاوات پتول پاکستان کے یو مولاد اوخی من دا پدیتی کی فضل رحمان پچھتا کتی کی کینو اغا دی میدان پروز
یو دی لا د مور په دام نه چې په جیلونو کې و تاسو خیال راغی یو فل رحمان غوندې وکای او کتا کد فرهاد غوندې همت ځان کې پیدا کړ تا کد فرهاد غوندې همت ځان کې پیدا کړ خیر ارداو فل رحمان غوندې پیدا کړی هغې نه بعد بله ده چې واورئ ما ته ارث معلوم دي بعدې سیاسي خلقو خبرې زما غوږونو ته رارسي پایا پوه شئ کلي په خدای قسم چې نن د صوبه سرحد دنیا چې ده هغه د مفتي محمود د پلاو لاندې ده او د فل رحمان د صادر لاندې ده او موږ غوندې سپایان ورسره دي داسې بازیګرې به در باندې واړم چې روټۍ به عمر له خوند نه درکوي داسې بازیګرې به در باندې واړم هغه کایې به دې پلټاو کړم لکه دې خوا وګورئ دلته اختر شو د پېښور خلکو خاص طور پېښوریان واورئ زما ایمان داده مولانا عبدالحکیم لوی پېښوری و مفتی عبدالرحیم لوی پېښوری و مفتی عبدالقیوم لوی پېښوری دی مفتی شهاب الدین لوی پېښوری دی موږ به ټول راځو او د اهل پېښور د سوري لاندې به کینو او چې زموږ ژوند دي د اختر او د روژې فیصلې به په دغه ځای کې کیږي یو څو کسانو د چیف منستر خوشحالولو د پاره وی چې شهادت غلط دی شهادت غلط دی کدا شهادت هلال کمیټه د پلازې بسکټ خورو ته راغلی دی بیا به صحیح ہے بیا به صحیح ہے مالا تبلیغیان امامان طالبان اغا کسان چه زمانه یو پلک ایمان او دیانت اوچتو داغی شادتو اخترم کڑے دے بیا بیم کو بیا بیم کو بیا بیم کو بیا بیم کو قوم لکھتے روٹی خلاصم پی جنی او غیرتیانم پی جنی تالی سکم پی جنی او غیرتیانم پی جنی اخبار کے بیان را گئے یو ستن میں چورتا ہوا والا ترنن ہے درد میں کلاری ترنن نازیزانو خاریان او منگا تول یو رونی یو رونی سوک چلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وی دا تول دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روحانی اولاد دے تول خاری او پختون کې ایس فرق نشتا کسو کوئی غل بخوری تاسو خیال را گئی خاریان زمون دی او مونگ دا دوی دا شیطانت بم چا کرے چی بجلیگر ملا خاری او پختون کے فرق ای خاری او پختون خود سکے واللہ چی دا مشرق او دا مغرب مسلمان کن زفر کو نکم دا مشرق او دا مغرب خود دمرا اپیل میں دے در تا اہل پشاور تا اپیل میں دے چھے دا سود دا زکاة خورن کو او من کے لگ فرق کوئی لگ فرق دا حکومت تالیفہ کو او من کے لگ فرق کوئی مفتی عبدالقیوم با نہر اور اس تیرولا و شملہ بینے پی فیدا انشاءاللہ تاغ سنت با منگ امروانی تاغ سنت با تا سمرا سر ازائی زمون دا ایمان دے چھے دا صوبہ سرحد خلق با دا علماء پہ فیصلہ او دا اغا علماء چھے چا ترننم دا مفتی محمود لمن نیولی دا او ترننم دا فن رحمان لمن نیولی دا دا غوی او دا غی خلق فیصلہ کے بلک فرق ہو بلہ در قیم کال دول اس میں اشتتا سو حکومت نہ جا رہی او چھے دا غا غرز راشی الکا اختر دے وہ حکومت اعلان نہ دے کرے دسو آئی تھے وہ حکومت اعلان نو حکومت تے خدا تے تت ارون کی اغیر اخو چے پستیگ مو کی میاش ورنہ نوزی گوری ہے تو تت ارون چے اغیر میاش کلا گوری بیا
خانان نوابان رئیسان سرمایدار تاسو چر تولید چې په دې شپې میاشتې تکتب یلی دا خدا غا مرمری پلار مری اوگی تگی خوار شیخان مزدوران دا خلق میاشتی گوری من بالا مانای که خانان دی مولانا سا دا میاشت سنگا و مازد تا خبری نانو چالی داری و ملو خبر نی نو بیا من نو بیا زسو خان مواد اخپل و مرگرو تا گیدی چه خان چه طول دا شروشی من دا سنبه دا جسوی تاسو پوش کوئی دے چه در نتا پوش کی ضرورت دے خان دیا خان نو دیا داد دی خبری دی مسئلہ تا پوش کی وائی نیم خبر دیا نو دو نیم خبر کنا وجنی دی نیم خبر اگر چه زمون مرگرو کدا چلشتا دا سن چه دیا اولک سبلان دیگر چاپر کی دیدہ چه متبر سرے تا پوش کی آو جی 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 آو جی نو دالیس نتر وانا سپوری طول قصار تا بیانا یا تا بی روجہ کی تیتا پوسی کی چه مالانا سے ما تا کیدنی زوبل دے آو روجہ اوہ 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 تاس رنگی دیر خراب دے آئی جی رنگ ممخن دے دل کل یو خورے یہ خورے یہ خورے نا آو غریب سڑے ور تراشی مزدور پیٹی چطول والا مالانا سے جبا میرا وہ تیدا حلاکے گم سے چلکم پام موزیرہ چی رو جاو نکوری دا خلق دم جلت تا جی دا چاچ غریب مزدورکار سردار اوی ای او سرمایدار سردار اوی ای دا ملک دا سرمایدار او دا پلار جیگیر نده دا جمعیت العلماء اسلام زور چی پلاس کراشی تو خزم نغنیائهم و تردو الى فقرائهم دا دے غنیان نبا دا دے خپیگ مونا ارس رو باسم او پا دے غریبان بے تقسیمان تاسو خیال راگی مولا پہ اعتراضی کی چھ دا جائز دی آو دا جائز دی چھ دا پلارا و نکپ و بیت اللہ ڈزے کرے وے او پیرنگیانو والا جائگیر ور کرے دے واللہ کا زد اپریدم چھ پخپو کی میں ور تا پڑی لیا چولی او پتے چھر پورے میں پسارا کو راک کلے دا ستا دا پلار ملک دے ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا دی اور گر پیر کا بجلی اور چراغوں سے ہے روشن مات دے تو مانا خیٹا وہ بولے ملائی گی اور ستاکور کے دے چراغان لگے دلائی صدقہ میں مورا پیدا ہے اور صدقہ میں مورا پیدا ہے نن جمعاتو نا پدی چپ کی گی چی سیاسی رشپتو نا ور پسی گردی مدرسے پدی چپ کی گی چی سیاسی رشپتو نا ور پسی گردی ماویلے چواؤ رہے وقت رات لو سرا دا موزیان و مال دے غازیان بے ہوئی وقت رات لو سرا با علماء ہو رہی چطول با پیو پلے سارم دفل رحمان سر والار تاسو خیال را گئے عزیزانو راشی چی دا کم ملک اسلام دائی بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اولان دا بربندی دینا کئے گو رہے ویس سر میں جنو ویس سر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اولان دے آجنہ اخپدا سے کری دا نزدیک لا ہو جا رہی پمل کے دیکھو ہو جا رہا ہے دا لا الہ الا اللہ دا پوزیشن دستا پمل کے دا لان دے بربندی جی نہ کہے او پاس لا الہ الا اللہ ہو جا رہی دا کپنے با چه زما پلاس کے زور وی لوٹا با اعلان دے باندے پرین دے لوٹا دا کپنائی بھی دخپل ایڈوٹائزمنٹ دا پارا لان دی جنہ کئی کنو نی دی ملا با پاس پا کلیمہ دو کا کنو کلینڈر با وائلنی او پاس با لان دے پا دے دشیدو دو کا شئی دا استاد ملک اسلام دے تا سخیاد راگ ارجان عرض داو زمان دے مرگر ہوئے کہ مولانا اپنا نواز باندھی 302 کیس جوڑ دے فکر نشتا دے اسلام دے پارا کاتا اللہ شاہ بخاری پہ تختہ دار خطیش ہو دے اسلام دے پارا من
مالانا سنو میں دے اکنوازم پختہ سایدار خطولے تو صوبہ سرات کی بجلیگر ملان تو پختہ داروں کے جوئی نور تو خبر ترمشتہ کنا انگریز بم دا کول چکن بے خوخنو 302 کیس بے تجور اگر دا انگریزانو پی خی تاسم کوئیو کن طرف تا چا انگریز خدا تباہ کا اگر طرف تا با تاسم خدا تباہ فکر مشتہ 302 پہ جوڑ کا 16 امپیر دوسرا چھے بل ایک چارہ نہیں نے اخبار کراچی جی بجلی گھر ملاقی سخانی میں تقریر کیا اور 16 امپیر میں کیس درج کر کے تفشیح شروع کر لی شروع بمنو کیس کے ان سے تفشیح سکرا بجلی گھر ملا تفشیح شروع کر لی اگورا دا قصہ خانہ بچی دا قصہ خانہ اغبم زما دے پا خدا قسمی چی طرف سے زما پزر لکھ دے دا کچرہ بم پکے دا سپایان اختی علوتے آمی طرف سے پزر لکھ دے طرف مسلمان بنیم چی دا یو یو بچی آغا تکی او یون او غخے ما تا دا ایمان درد ترسے دلے دے دا ایمان درد دا زنا دا چادر تا ملک ولی دا دماغو شکار دے داستا دا ملک دا خارج بالیسی دا نا اہلیت وجہ دا تا سو خیال رہا ستا دا ملک دا خارج بالیسی دا نا پویا وجہ دا ستا دا ملک خارج بالیسی ایس نشتا زمان دا ملک بالیسی دادا چھے آخرت کی خبر ہے کس کو یا تو آرام سے گزرتی ہے وہ آخرت میں سوک راغلی خبری دا دنیا کوا یا لکل یا پریدہ خزاوا چاب ورطل سدمہ کوا کاثر بشے ویل بے ایمان خرے ورے خوارمان دا دنیا گئے ایمان خرے ورے خوارمان دا دنیا گئے وہ ایمان دیر دے خوارمان دا دولتا نند حکومت پا من سب ناس خلق واللہ کا دا ملک غم ور سرا دے نہ دا ملک دا بچو غم ور سرا دے نہ دا ملک دا خزو غم ور سرا دے نہ دا ملک دا پیکو غم ور سرا دے دوسرا غم دا بنگلو دے غم ور سرا دے خپل ترکو اسپ دے دین کی دا کنو ترکے اسپ ساتری دورت دفتر کی آڑک خوڑتی کی او ماخان ترکے اسپ لو بھئی او گرزئیے غم ور سرا دا خزو او دا خیٹے او دا بنگلے او دا فرنیچر دے راشئی چھے دبی پا بنگلو کے در تاو خیم کما سگرد چی اس کی او غیرہ چی پکی توئی اغا یو شید 15,000 روپو دے دا سگرد ایرہ چی پکی دی دا چل کئی اغا یو شید 15,000 روپو دے او دا اغا خلق پا بنگلو کے بے در تاو خیم چی پا دی سٹیج راشی او زما غریبان ارونو ماستا دودا سے دے گام روٹائے نو پڑے دے زما غریبان ورنو ما استاس دلا سے بیگام خوب نہ کرے داغی پ بیٹھک راشی داغی پ بیٹھک اجرو کے با د ٹیلی فون ریکسیور درتا د سروزا بلا جلوس دے طرف تا روانی کی یو اپیل دے مولانا حق نواز د پار احتجاجی جلوس تے کہ پاغه دروغ او غلط 302 کیس والے جوڑ شرے زکر چھ د صحابہ پ ذریعہ تاسو مونتا دین را رسے دے صحابہ برائے راس ترجمانانو دا وحی او دا حدیث دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترتاو ما پوری دین دا صحابہ او پا ذریعہ را رسے دے زکر چھ پیغمبر نا دین اخذ کرے دے صحابہ او صحابہ بیاغین تابعین بیاغین تب تابعین بیاغین رست و ائمہ مجتہدین دا سب درجہ پا درجہ ترمون پوری دین دا صحابہ پا برکت را رسے کہ صحابہ معیار دا حق انگر لے او برائے راس ابو بکر صدیق عمر فاروق عثمان ذنورین دا دیر نیز دے مرگری دے پیغمبر او دا ثابت شی چھ دا درے وڑا نعوذ باللہ غدارانو
ٹھیک ده چې کدی غداران ثابت نو تا ما پوری چې کوم دین د دوی په ذریعہ را رسیدلې ده نو هغه دینم غدر نشي کېدلی لکه چې یو سړی ټګ نو د ټګ یو خبر هم داسې نشي کېدی چې ته په هغې اعتبار وکړې که داسې نه یو که څوارلس سوه کاله وروستو مونږ دا ومنله چې ابوبکر عمر عثمان دا نعوذ بالله غداران وو دا خائنین وو هجي نو د دوی په ذریعه اوس حضرت عثمان که خائن ومنلې شي چې ده خیانتونه کړي نو ده چې د قرآن د یو نسخې نه پنځه نسخې جوړولې د دې څه ګرنټي ده چې دې کې به خیانت نه وي کړی خیال مې نه راځي چې پرې پوه یي هسې وختي دا مولانا صاحب چې تقریر کولو که نه ما ستاسو په دې شکلونو نظرونو دا بعضې به پکې سترګې م پټوي سبحان الله پته نه لګېږي هلکه خبره پوهېږي سبحان الله هلکه څه لانې سبحان د ټولو وي زما مان سبحان الله پوه نه شو عرض دا و چې صحابه معیار د حق دي او صحابه كلهم عدول طول عادلان صحابه رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي اصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم زما صحابه پشان دستورو دي ايو پس دي چه اقتداو کرا دغا سملار عزيزانو صحابه کم عیار دا حق انمان لیشی نو تاو ما پوری چه کم دین دا دوی پا ذریعہ را رسیدل دے دام کے دیشی چلا رکے سن سفرانو نا پکیشی سوار لسوا کالا رستو بنیادی خلق چه تم عیار دا حق و نگڑے تنن خپل اسلام تا صحیح نشویلے نداویلے چه چه داغ اسلام دے چه کم سوار لسوا کالا مخ کے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نازل شد او ای په بازار د نابینو جوهریانو په بازار د نابینو جوهریانو خر مهر لالو گوهر درې واړه یو دي په سبب د ظالمانو حاکمانو اور او ګور او پېښور درې واړه یو دي په بازار دنا بی نو جو هریانو خر مور لالو گوهر درے وڑ یو دی پا سبب د ظالمانو حاکمانو او رو گو رو پی خور درے وڑ یو دی دا آغا دنن ندرے سوا کالا مفکی درے سوا کالا چه پا سبب د ظالمانو حاکمانو اورو گورو پی خور درے وڑا یو دی یو چه دیو چه کی تا گورم نو ام خد درے سوا کالا مخکن دا پی خور دا سی دا ظلم شکارو او یو چه دیو چه کی دا رحمان بابا گورم چه ستا دا غما ستا دا غما بے پسر کی حس شور دے لکا جوڑ میں سر کے شہر دا لاہور دے لاہور کی درے سوا کالا مخکم آبادی زیادہ وا او شور و شر پکے ڈیر او دیتا چیز گورم پیخور کی چی دو سیزو ندیو دولت او سرسترگا عشقا چی دولت او سرسترگا دینوا پا وقت زان لقبر کنا پتہ نہیں لگی آد گدر کار دے بادشاہ پا بیگار کی اوخان نہیں ہو گدر منڈے والے ولی لکا ویل بادشاہ پا بیگار کی اوخان نہیں سی ویلو تو خوخ نہیں وی دشمنان می دیر دی کچاورتا ہوئی چی دام دو اوخ بچے نو چی پتہ میں لگی لگی برابا میں تبائی نورو را دیر سجده خدای تا لگه وی اس خلا دیر خطرناک وی
کاسی چاوی چی جی اپلانی دا که بند چی خلاسنگا آقا سڑی دل علاس ور کرده چی پتا دی لگی بیڑا با دی تبایی تاسو خیال داری نو عرض بداو چی سرسترگا او دولت تی نو پا وحظان اللہ قبر کنی دا تاسو غریب پا یو کیس کی گنانگار نی او را گیر شی پکی خدای پا نور و گناونو کرا دی ملی پوئی چی یا اللہ ما خسنه نی کری دا زوری و نیویش بلی گنا کی نیولی نور و گناونو کی نیولی دا حضرت عثمان تاریخ ہم واوری چی پیغمبر و ارتویلیو چی عثمان جنت پا بای آغست ہے وجہ سوا پا بای زک آغست ہے چی دا عثمان دولت سوا دا خدای و دا خدای دا رسول نا پا بلشی نو خرچ شوی نن ستا دولتو گورا پا چه خرچ کی گی تاسو دا غریبان زان تاو گوری ستاسو دولت دا کابلی سرماغان و خورو چر تا دا سوٹماری زوی گوری پا کابلی کی بناسی چر تا دا سوٹنی زوی گوری وی دا مور تور شای لنگ او دا لور کاسیر سمر درنگ ده مور پردی جامی وینزی پردی لوخی وینزی پٹو کے گیار آری بھی او خرسی ہے او زوی دا کابلی دا سنیمان بار ناستی دا کابلی اٹلنو کی چیز سنیماغان تا ناست بیا دا سنیماغانو ٹکٹ بلیک یو میٹنگ کی چاہو می جی دا ٹکٹونا پا بلیک خرسی گی لگ پدیم وضاحتو کی ان زوز پدیم وضاحتو کم چاہل کدا ٹکٹونا پا بلیک مخرسی اللہ پاک دی دا سنیماغانو لوٹا لاندے باندے پاتی نکی خدا دے دا آغا مالکانو کور رانے تاسو خیال رانے سنیماغانو والا دے خدا بیخ بنیادو بس او زبد آئے میں چلے گا دا سنیما کی کتر جان کی جدا خلق پاران دور دا آغا بے زمیر اکاو حضرت عثمان جنت والے پا بایا غستے زکا چھ دا آغا مال چرتا بچے دا یو روپے مطالبہ اوشوا عثمان بزرگونا پیش نن ستاسو مال پسلگ ستا مال نن وی سیارو خوا ہر محلا اوارا کسا نن دا کنجر توب دیتو دے تاسو گو را دا میوزک سنٹر دا زیاولک رحمت اللہ علیہ پا بھکومت کے ترقی ماں یو دا پاکستان ترقی دا و یو دا زیاولک سب دا حکومت ترقی دا پاکستان ترقی اکرا ترقی اکرا ترقی اکرا ما دا پاکستان ایس ترقی ندلی دلے سوا دا خزو دا ترقی پاکستان کی خزو دا سی ترقی اکرا چی لگ پا خیٹا مور دینو خزا بربندہ کرے لگ پا خیٹا مور خوچے در اٹھائے درقی لگی اول دا غد خزے نبور کا کوزا کراو چادری ور پسار کرا او بربند ایزان سر پا بازار کے روا ہے دیکھ آو گرے او شرم ایدلی عمل کا او شرم ایدلی عمل کا بی بی فاطمہ چی وفات شو مونگ لیونیو قسم پا خدا دے لیونیو دماغم خراب تے دا قوم تڑول کے اوال دا سیدی لکا دیوال تڑول کے دا تا سر دے بلخانوں کی دا خلقو دی بکل دے بلخانوں کی دول کی غجل دیوالنو تا سی چل مل بے پس دا کول تا سخیال رہا ہے اس خان دا یور طوری ما دا غریبان کا ڈول کیا گا گئی دا بد ورزی روٹائے لے گا گئی ننستا تول ملک شوقی دمان دی شوقی دمان وقت راشی دوی لبا غاگ نکوم تاسو نبا سرو نپری کوم چی اوری جی در باندی اخری او ٹرک تا مخی جی او ڈولکے در اخی جی او دمخی تول پا بس کی گڑی جی دم ستا ہوئی تاسو نہیں دیت سن تا مخی جی دمخی ٹول گڑی گی خزر آلا پا لارائی کی کینی دبلے و تمبل ور سرکی دی خزم پا لارائی کی گڑی گی وعدد چاو گڑی گی کسو دا غریبان ممنا مکن نن ٹول ملک شوقی دم دی دا شوقی دم دی راشے دا معززین و بنگلے و کورونا او گو رہے آلا قسم وی سیارونا پا کے پراتی دی ٹول اشپا دم توب تک دی دا دمان نہیں دی
کتی پغغولو گنانگارینو زدر تپناستی و پاوریدو گنانگار نیم زتان زیاد مجرم بی بی فاطمہ لور دا دا پیغمبر لور دا چه وفات شوا وصیت او کو چه خبردار کزم رشم چه زما جنازه دورزی اوچتا نکای زما جنازه بدشپی اوچتا وی او جنازی دا پاسا بمی ڈولی جوڑا کئیو پی بسادر او گڑا وی ولی دشپی زکا ڈولی پی زکا و سادر پی زکا اسے نچ زما دا کفن کپڑا چرتا پردے سڑے اون گوری دا کفن کپڑا کفن کپڑا زما بدن پریدا زما جامی پریدا چه زما دا کفن کپڑا چرتا پردے سڑے اون گوری دا دا بی بی فاطمی حیاء راشی زمون خزی ہو گوری زمون خزی ہو گوری چه دا حالتی پا ملکی مون بجنت لازم